بسم الله الرحمن الرحیم د سی پلس پلس پروګرام ته بخیر راغلی. په دې ویډیو کې موږ وایو چې څنګه سټرکچر as an arguments pass کوو یا parameters to functions. نو موږ وایو چې to pass a structure to a function you must declare the structure before function declaration. وایي کله چې هم ته څه شی کوي سټرکچر پاس کوي نو فنکشن ډیکلیریشن نه مخکې ورته څه شی کا پاس کا. دې مطلب څه چې فنکشن ډیکلیریشن موږ څنګه کوو، مثلا زه وایم چې void کا ریکارډ په نوم سره فنکشن دا ریکارډ په نوم اوس دې کې څه کوم زه وایم چې info مثلا info structure ده مثلا info structure مې ورته پاس کړ. اوس دغه info په نوم structure به ته جوړای سي. دا structure چې کله جوړای موږ سره یو کیورډ ده، موږ سره د struct په نوم struct موږ سره ډیفاین کی structure ډیفاین کی سي. دا صرف struct په لیکي دا کیورډ د مطلب خپل سی پلس پلس لانګویج موږ سره وړاندې کړی دا لیکن info په نوم سره چې دا structure جوړ شي. سي دې کې اوس راځم څه شي کوم کله مې سټرکچر جوړ کړ سټرکچر دې ځنه باډي کې سټارټ کړم دې ته موږ سره سیمی کولن اخره کې نه وي کچې دې ځنه تاسو باډي سټارټ کړئ سیمی کولن به اخلي. مثلا زه وایم چې کا هغه ځنه باډي موږ سره سټارټ کا ګوره موږ سره سیمی کولن دی واخیسته سیدا کچې لاندې نه تاسو سټارټ کې موږ سره سیمی کولن نه لري سیمی کولن به تاسو خپل ورکوي. کوم سیمی کولن باندې خبرې کوم زه دغه سیمی کولن باندې خبرې کوم دا موږ سره د سینوي چې تاسو بل دی سیمی کولن ورته چوي. دلته زه وایم چې کا ممبرز اف سټرکچر اخلم. ممبرز اف سټرکچر مثلا ما سره چې دا موږ سره string name ده همدارنګه integer string father name ده father name and integer age ده ما سره همدارنګه integer fee ده دا څلور یا float fee. موږ وایو چې د سټرکچر او ویریبل ارې ترمنځ ګوره زه یو ډیفرنس درته وایم چې مطلب تاسو به باندې پوه شئ. ارې چې کوم ده هغه موږ سره د سیم ټایپ ډیټا وي، محدودیت صرف اندا وي چې سیم ټایپ ډیټا وي خو مطلب زیات ویریبل به جوړیږي. او سټرکچر چې وي سټرکچر موږ سره د مختلف ټایپ ډیټا وي، موږ سره سټرینګ وي ګوره همدارنګه انټیجر د بیا فلوټ د موږ سره درې قسمه ډیټا پرته د سټرکچر کې. خو کله چې د ارې جوړو ارې موږ سره چې هغه موږ سره د سیم ټایپ وي، مثلا ما سره انټیجر وي انټیجر موږ سره ارې اخلو او ارې مثلا 10 اخلم ما سره 10 ویریبل جوړ شي. همدارنګه فلوټ هم اخیستلی شم خو د یو قسم ټایپ اف ډیټا اخیستلی شم. مثلا ګوره دویم ارې موږ سره د جوړیږي دویم ارې نه به ورکوم زه نشم چې ارې اندې نه ورکوم ارې 1 به ورکوم دیتا سیدا هغه موږ سره ګوره ارې فرست شو دا موږ سره ارې سیکنډ شو داسې مطلب د یو قسم شان ټایپ ډیټا وي. نو کچېرې سټرکچر تر سټرکچر موږ سره مختلف قسم او ډیټا اخلي. ګوره دا سټرینګ د انټیجر دا فلوټ ده کچېرې تاسو سټرکچر باندې نه پوهیږئ دې نه مخکې ویډیو ته لاړ شئ موږ سټرکچر مطالعه کړي دی هغه سټرکچر تاسو وګورئ سیدا. نو کله چې زه درغلم فنکشن ته فنکشن کې موږ سټرکچر مطالعه او سټرکچر کې موږ سره چې موږ هغه انفو سټرکچر مو چې دا غم فنکشن ته ورته پاس کړ. اوس دلته راځم چې کوم مین فنکشن نخکته چې کوم د دې وایډ ریکارډ چې کوم فنکشن ده دغه یو د دې چې کوم ویریبل ډیفینیشن کوم دلته. اوس دی پارامټرز کې موږ سره څه موجودیږي ما ته ویل کله چې تاسو ډیکلیریشن اخلئ ډیکلیریشن کې صرف هغه ویریبل ورته تاسو پاس کوئ سیدا یا سټرکچر وی کچېرې اری وی ارڅ شي چې وي موږ ګوره کچېرې اری اخیسته موږ به داسې کوو چې وایډ فنک سیدا موږ سره یو فنکشن ده فنکشن یو غاری څنګه ډیفاین کوله انټیجر صرف د قوسونو ورته اچول سیدا انټیجر چې مطلب اوس موږ سره وپېژندل شي چې دا اری موږ سره دلته موجوده ده او موږ بل د چې کول د موږ اری اسم نه اخیستل. خو کچېرې موږ ساده ویریبل هم جوړولې د موږ چې کوم موږ به یو فنکشن اخیستله او فنکشن کې موږ ورته چې ویلې فنکشن کې دلته موږ ورته فلوټ ویلې دلته موږ ورته چې ډبل ویلې او دلته موږ ورته چې انټیجر اخیسته مختلف قسمه ډیټا به واخیستله سیدا. نو داسې به هم کول موږ سره پوره ډیفاین کول نه پوره ډیفینیشن به کوم ځای کوو موږ پوره ډیفینیشن او په دې ځای کوو موږ انفو اوس د انفو ویریبل دلته واخله انفو ویریبل سیدا ویریبل مو واخیسته د انفو ټایپ. اوس دې کې چې کوم دې کې ضرورت هم چې سی اوټ کوم سره سی اوټ څه شي ما سره په کوم زینا نیم او غیره روان وي دلته به نیم سټور شي فادر نیم ایج او فی دلته به موږ سره سټور شي دلته به د انفو یو ویریبل اخلم په مین فنکشن دنه کې او هغه به چې کوم فنکشن ته پاس کوم او فنکشن به دلته لګي او دې نه پرینټ کی دلته ورته هم چې name /n/t دلته ولیکئ چې name is variable dot name variable چې dot name سوري variable ګوره ماته چې څه انټیجر ټایپ د انټیجر بدل کوم مخکې هغه اگزامپل کې ویلې اگزامپل نمونګه هغه شي د انفو د سټرکچر ویریبل اخلم کله چې د ویریبل مو اخلم موږ سره چې کی موږ سره په میموري کې د دې ځای نیول کیږي بیا موږ سره سټرکچر نیم راشي موږ سره فادر نیم راشي میموري کې ایج به راشي همدارنګه فی ځای به ونیسي موږ سره اوس چې ضرورت هم چې variable dot
اوس ګوره موږ سره هغه کوم هغه چې دی ویریبل هغه موږ سره جوړ شوي میموري کې پرتې دي. اوس هغه زه راخلم صحیح د سټرکچر نه راخلم د سټرکچر ویریبل په ترو سره د ډاټ اپریټر په ترو سره چې اکسس ما لاسرسی ودرلوده. ښه زه ورته وایم چې نیم ترې راواخله. اوس دې باندې ډبل کلیک را به شي موږ سره او دې نه وروسته چې کا سلش ان سلش ټي کا مطلب یو نوی لاین کې بیا وایي چې father name variable dot father name. Yes, no main father name. ښه موږ نه د غلطي شوې ده دا وایي چې کو دا نږدې کو دا به ان کو. اوس ګوره موږ سره اوس اخلي سي ده کله چې تاسو غلطي کوئ هغه موږ سره نه راځي. ګوره موږ سره فادر نیم اوس راځي. اوس ګوره د ویریبل جوړېدو طریقه موږ سره دا وه که نه چې موږ سره فرست لیټر سمال وي او بیا سیکنډ ورډ چې راځي هغه فرست لیټر موږ سره کیپیټل وي چې څومره ورډس موږ سره راځي. او دې نه وروسته موږ سره چې وکړه دې نه یو انلاین واخله بیا سی اوټ که موږ سره سی اوټ کې سلش ټي ولیکه دلته سلش ان سلش ټي هم کېدای شوی که چېرې دا انلاین ته وام هم نه شئ صحیح ده موږ سره ضرورت نشته. او دلته ورته ولیکه چې ages variable dot age صحیح شو. او همدارنګه سلش ان سلش ټي سلش ان سلش ټي څه ته په اسنه ولګي دا یو نوی لاین راته راخلي او دا یو ټایپ سپیس راته اخلي. یو ټایپ سپیس تاسو پوهیږئ که نه یو ټایپ سپیس څومره وي. یو ټایپ سپیس موږ سره که چیرې دلته زه راشم ګوره یو ټایپ سپیس اخلم زما کرسر دې ځای کې یو ټایپ سپیس دومره سپیس موږ سره اخلي د دې ځای نه تر دې ځای پورې یو ټایپ سپیس ده. دلته موږ سره چې وکړه زه ورته وایم چې فی موږ سره پاتې شي فی موږ سره واخله فی از variable dot fee. yes دا یو انلاین واخله. اوس دلته راځم چې کوم دغه کوم ویریبل چې دا انیشلایز کوم باید کنه او بیا دې ته چې کوم ویریبل ورپاس کوم د انفو یو بل ویریبل هغه به راشي د بچی کې نیم هغه ایج کوم نمونه شي چې دې کې سٹور کوم هغه به دې ځنه پرینټ کې موږ سره. اوس دلته راځم چې کوم د انفو د سټرکچر چې کوم د دې یو ویریبل اخلم structure variable صحیح ده structure variable اخلم. ګوره تاسو وایئ چې وایي struct د یوز که دا خو کیورډ د struct موږ سره variable ولیکه VAR مې ولیکه دا موږ سره فرق نه کوي. زه وایم چې د سی اوټ که موږ سره سی اوټ کې موږ سره ولیکه سی اوټ نه مخکې زه ورته چې کوم زه ورته وایم چې struct dot ښه نه struct variable dot age اول name dot name is equal to شریف الله. داسې هم کولی شو خو که چېرې تاسو سی اوټ په ترو سره اخلئ نو څه به اخلئ تاسو به اخلئ چې سی اوټ به ولیکئ موږ سره به ولیکئ چې enter your name دې کې انلاین واخله سی ان که موږ سره څه شی struct variable dot name دې کې وایي چې که دې کې موږ سره اوس چې که د ویریبل په ترو سره په دې کې نیم انیشیلایز کوم دغه نیم انیشیلایز کوم لکه څنګه چې دلته انیشیلایز کړه. ګوره struct variable په ترو سره هغه نیم اکسس کا او هغه نیم کې موږ سره چې که د ډاټا اپریټر په سره اکسس کا د دې ویریبل کې موږ سره شروع شوي که نه ما درته ویلي چې کله د دې ویریبل جوړ کړه سره میموري کې ځای ونیول شي دغه ټول نیم فادر نیم ایج او فی موږ سره پکې راغلل نو موږ سره په دې کې اوس نیم پروت ده په دې نیم کې موږ سره شریف الله واچوه مثلا دې کې چې بیا هر نوم زه ورکوم سی ان په ترو سره بیا زه ورکوی شم صحیح ده کنسول انپوټ په ترو سره زه دا لاین اوس لرې کوم دې نه وروسته موږ سره چې واخله سی اوټ واخله سی اوټ بیا ولیکه چې enter your father name بیا لاین واخله ان که موږ سره څه شي struct variable dot father name او بیا چې واخله موږ سره بیا موږ سره سی اوټ که موږ سره وایي چې age ورکه ان که موږ سره څه شي struct variable dot age yes او بیا چې که سی اوټ موږ سره وایي چې fee ورکه موږ سره ان که موږ سره څه شي struct variable dot څه شی موږ سره پاتې فی موږ سره پاتې father name not fee صحیح ده او بیا دې څه نه ورته چې که دې څه اوس هغه کوم ویریبل چې تاسو انیشیلایز کړئ ګوره نیم دې انیشیلایز کړه فادر نیم همدارنګه ایج او همدارنګه فی اوس موږ سره چې که دغه
ویریبل اوس د کوم سټرکټ ویریبل چې دا اوس ور پاس کا فنکشن کې کوم فنکشن کې ریکارډ په نوم فنکشن نوم لیکو چې کوم واسطه جوړ شي فنکشن کالینګ ته چې مطلب دا کوډ موږ سره ایگزیکیوټ شي د فنکشن دنه چې کوم موږ سره پروته او دې کې موږ سره چې ګوره وای انفو ویریبل موږ سره دی ویریبل کې اوس ته چې یو د سټرکچر ویریبل ور پاس کا چې دې کې ضرورت چې پاس کوم ځکه ضرورت struct variable ورته پاس کوم د struct variable مې چې کله پاس کړ دې کوم سره نیم ټول ارس انیشل شي کنه هغه موږ سره پرته وي کله چې دې ته راغلل دې نه به شي دې نه پرینټ شي name is equal to variable dot name دې name به پرینټ کی father name به پرینټ کی age به پرینټ کی د structure او fee به پرینټ کی نو دا موږ سره چې د structure ویډیو لازم دا چې کومه کمپایل کومه موږ سره ایررز هم 0 دي وارنس هم 0 دي همدارنګه کمپایلیشن ریزلټ هم موږ سره ګورو رن کوو د پروګرام زه چې انټر یور نیم څه نیم ورکم څه شي علي محمد عبد انټر یور فادر نیم علي خان ایج 20 فی 3000 ګوره نیم از equal to محمد عبد father name علي خان age is 20 fee is 300 دا زموږ د نن ورځې پروګرام ان شاء الله بل پروګرام کې به سټرکچر په فنکشن په یو بل ټاپک باندې خبرې کوو چې هغه موږ سره چې دی هغه موږ سره یو وړوکی ټاپک دی چې مطلب ریټرن ټایپ څه شي ته وایي همدارنګه که چیرې تاسو په دې باندې پوهیږئ بیا په دې نه وروسته موږ سره په نورو ټاپک باندې خبرې کوو ان شاء الله. السلام.